د له یو بخون کې خدای په نامه السلام علیکم. پر ټاکنو کې د زلمی رسول او قیوم کرزی د یو ځای کېدو هڅې ناکام شوې. په تیرو لسو ورځو کې د یو شمیر قومي مشرانو څخه جوړه شوې جرګګۍ غوښتل چې د ولسمشرۍ لپاره دوه کاندیدان زلمی رسول او قیوم کرزی سره یو ځای کړي، خو هڅې کوم ځای ونینیو او تیره ورځ قیوم کرزی اعلان وکړ چې له خپلې کاندیداتورۍ نه تیریږي او انتخاباتي مبارزو ته به دوام ورکوي. د جمعې پورس مخکې له دې چې ښاغلی قیوم کرزی اعلان وکړي چې په ټاکنو کې ډاکټر زلمی رسول ته نه تیریږي، د جرګې ګډونوالو حتی د قیوم کرزی د ټاکنیز کمپاین غړی چې غوښتل یې نوم یې وانخیستل شي، موږ ته وویل چې قیوم کرزی په څو شیبو کې اعلان کوي چې ډاکټر زلمی رسول ته تیریږي، خو په 90 دقیقه کې لوبه بل ډول شو. همدارنګه د یو شمېر نور نمایندانو ترمنځ هم د انتخاباتي ائتلاف ته جوړېدو خبرې روانې دي. په دې خبرونه کې د دې موضوع د څېړلو لپاره سره میلمانه دي د ډاکټر زلمی رسول د کمپاین غړی او همدارنګه د جوړې شوې جرګګۍ غړی محمد داوود ګلزار، د محمد شفیق ګلاغا شیرزی د کمپاین غړی ډاکټر فریدون بارکزی، د عبدالقیوم کرزی د ټاکنیز کمپاین غړی مولوی سمیع الله ریحان، او همدارنګه د هدایت امین ارسلات د کمپاین ویان ښاغلی ذبیح الله فرهنګ. تاسو ټول سلیم شئ، بس په خیر راغلی. په پیل کې ګلزار صاحب تاسو ته راځمه، دغه جرګګۍ چې جوړه شوې وه، سوال مې دا دی چې ولې دې جرګګۍ غوښته چې قیوم کرزی او زلمی رسول سره یو ځای کړي؟ آیا د ولسمشر کرزی غوښتنه همدا وه؟ مننه د لوی او سپېڅلي خدای په نامه، درود وسلام پر محمد مصطفی صلی الله علیه وآلہ وسلم، سلام د میز پر ګډون کوونکو او د تودې خبرو خپرونې ټولو ته سلام. بله مننه ورور، د جرګې په ارتباط باندې، بلکې دا اولنۍ جرګه نه وه، دا تقریبا د درو څلور میاشتو راپدې خو دا هڅې روانې وې. تقریبا یوازې په کندهار کې د جنوب غرب او په ساته باندې موږ درې غونډې کړې وې، چې په درو غونډو کې یوازې دا نه چې د ښاغلي قیوم خان کرزی او ډاکټر صاحب زلمی رسول د یو ځای کېدو دپاره هڅې وکړو، بلکې دا د ډیرو کاندیدانو دپاره وې. موږ غوښتو چې د ټولو افغانستان په ساته دا جرګه برلاسې سي او بالاخره دې ټاکنیزو سیالیو ته دوه یا درې نماندان پاتې سي. خو له بده مرغه ووایو چې دا جرګه هغسې ونه سوه لکه څنګه چې زموږ تمه وه. دې جرګې وخت په وخت باندې خپل رنګ بدل کړ. په اوسني وخت کې چې جرګه کومه په کابل کې جوړه سوه، البته دا بیخي ښکاره او واضح خبره وه چې دا جرګه لکه هغه څنګه چې تعبیریږي د ټول افغانستان جرګه وه او د ټول افغانستان استازي کې پکښې وو، په هغه شکل نه وه. په جرګه کې مخورو او درانه د قدر وړ خلک وو. خو دا هم باید واضح کړو چې جرګه مکمل پخپله د ښاغلي قیوم خان کرزی لخوا راغوښتل سوې وه او اکثریت مطلق یې خپله د کمپاین غړي وو، د دفترونو مسؤلینې کې پکښې وو. په جرګه کې یوازې د جنوب غرب او زیخ سپین ږیري چې هغه تعداد یې دیرشو تنو ته رسېدی، هغه خلک وو چې دوی په هغه نورو تیرو جرګو کې هم ګډون کړی وو. او لکه څنګه چې هغه د افغانستان شرایطو ته په کتو، یا لکه څنګه چې هغه د جنوب غرب او ځای خلک خپله د رئیس صاحب جمهور له دریڅه خبر وو، او په وارو باندې په خپله د ښاغلي قیوم خان کرزی د کاندیداتورۍ مخالفت کړی وو، او په خپله زموږ د راغلو سپین ږیرو په جام کې هم اوه اته کسان وو چې په وارو یې د رئیس جمهور سره پر دې کاندیداتورۍ باندې خبرې کړې وې، او هغو ته هم دا ویل شوي وو چې زه نه غواړم چې د قیوم خان کرزی کاندیداتوري وي، ځکه د نړیوال څارونکي له انتخاباتي پروسې څخه ایستلي وو. پر انتخاباتي پروسه باندې تیرو انتخاباتي سیالیو کې ډېرې نیواکې وې. دا چې دا ځینې ووتل او دلته د ده ورور کاندید وو، خو په هر صورت دا دلایل به دا همیشه سپین ږیرو ته ویل، او په هغه ارتباط باندې د جنوب غرب او سپین ږیرو تصمیم هم دغه وو چې راکلو هم دلته دا خبره لکه تا چې مخکې وکوله چې 90 دقیقه کې مسله بلې خوا ته واوښته. البته په دې 9 ورځو کې په وارو مسله دا ښکاره شوه، له اوله څخه تر اخره پورې، چې قیوم خان کرزی د ډاکټر صاحب زلمی رسول په نافه تیریږي. دلته د جرګې خبره ډیره درنه ده، ځکه جرګه پانه د افغاني ټولنه کې هغه مرجع ده چې موږ اخر هغه ستونزمنې پریکړې په جرګه باندې حل کوو. زموږ دپاره د ناسم خبر دا و چې یو خو جرګې پریکړه ونه کړه، جرګې ته قیوم خان کرزی خپله پریکړه واوروله، دا د جرګې پریکړه نه وه. دوهمه خبر دا وه چې زموږ جرګه پر هغه ځای باندې
ودرېده د جرګې دروازه بنده شوه. ما درته ویل چې دا هڅې د دې دپاره وې چې اول که موږ په دې وتوانېږو چې د ټول افغانستان په سطحه د کاندیدانو سره خبرې وکړو. که د افغانستان په سطحه نه وي اقلاً دغه څلور نفر چې له یوه کنداره څه کاندید دي له دې څخه یو جوړ کړو. نو ورورګله جرګه کې اکثریت مطلق په خپله د ښاغلي کریم خان کرزي د کمپاین مسؤلین وو او یوازې د جمهور اوازې پاسه اوس ځینې پوښتنه ته ګلزار صاحب یو خبره چې تاسو وکړه چې د جرګې خبره درنه ده درسته ده خو ویل کېږي چې مخکې جرګې داسې پریکړه کړې وه چې رایې سره دغه کړې وو چې رایې ورکړې وې ویل کېږي چې تقریبا اتلس رایې د قیوم خان کرزي وې او یو رایه د ډاکټر زلمی رسول ولې د پریکړه ته بیا زلمی رسول احترام ونه کړ. دلته شاپور صاحب دغه اصلي نقطه ده موږ رایګیری سیستم په جرګه کې نه درلودی او نه په جرګه کې د رایګیری سیستم وي په کانتینوټل کې مو د سیمه کوم کړنه نه وتر سره کړي. دلته وزه د جرګې ترکیب درته شایم. جرګې د پاره کوم وخت رئیس آیت وټاکل سو په راس کې امین جان مجیدی د صاحب او په معاونیت کې وقات صاحب رالی په منشتوب کې اکرم صاحب رالی د ولسي جرګې منشي او داسې ورور بلو چې نایب د منشي سو. کوم وخت په جرګه کې د زون په ساته ویناوالو خبرې وکولې د جنوب غرب اوزې د استازو د زابل روزګان هلمند او کندهار چې له هلمند څخه شیرمحمد اخونزاده له کندهار څخه خطیب مولوي صاحب او هم ورسره په څنګ کې مشاور وزیر صاحب عبدالعزیز خان او له زابل څخه غني خان توخي دغو خپل دریځ پر سټیج باندې ښکاره کوي چې د اوسني وضعیت په نظر کې نیولو سره موږ دا لازمه بولو چې کریم خان د ډاکټر صاحب زلمی رسول سره یو ځای شي. دا چې وروسته بیا په جرګه کې لکه ما چې درته وویل چې د کریم خان نفر ډیر وو بعضې خلکو خبرې وکولې د جرګې رئیس هیئت دا غوښتنه وکوله چې موږ ته له زون څخه یو نفر معرفي کړي بلې چې تر څو موږ پر هغه باندې پریکړه وکړو. اوس دلته موږ د اوو زونو خلک وو نو اووه رایه وې او په اصل کې د تجارو په نمایندګي خانجان الکوزی دوی انتخاب کوي د مدني ټولنې یوه رایه چې دا یې نه رایه او کچیرې هم ورسره حساب کو د رئیس آیت رایه چې څلورم هغه چې دا یې دیارلس رایه دلته په اصل کې شل رایه جوړېږي نه دا په اصل کې یو طرفه مسله وه. که دې مسلې ته راشو چې مشخصا ښاغلي قیوم کرزي ډاکټر زلمی رسول نه په جرګې کې څه غوښتل ولې سره جوړه ونه شوه په کومې موضوع باندې دوی برخلاف شول؟ البته دا خبرې خو د دوی تر منځ وې د جرګې په منځ کې نه وې. د جرګې هغه خلک چې ما درته وویل چې هغه اصلي غړي وو د هغو غوښتنه دا وه چې یوازې په اوسني وخت کې ډاکټر صاحب وام ښاغلی کریم خان کرزی له ډاکټر صاحب زلمی رسول سره یو ځای شي او دوی په ګډه کمپاین مخته بوزي بیا په کچیرې ګټون کې اعلان شي نو هغه ده چې بیا په قدرت کې ورته ساهم ورکړي. اخو ښکاره خبرې وي د پردي شاته چې کمې خبرې وي موږ ته هم دا سوال پیدا کېږي چې تر کومه وخته پورې چې جرګه اخري پریکړه دغه اعلان کوي کریم خان کرزی داسې یو مسله روانه وه چې دوی په خپله د ډاکټر صاحب زلمی رسول په نامه تېرېږي خو د جرګې پر میز باندې اخر بل سره وات من کومه بیرته ګرځم نور موضوعاتو باندې بحث کوو. مولوی صاحب یو شته چې ښاغلی ګلزار اشاره وکړه چې په جرګې کې غوښتل شوی او اکثره کسان خپل قیوم خان کرزی غوښتي وو آیا ټول جرګه د قیوم خان کرزی له خوانه غوښتل شوی وو؟ بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. تاسو ته ګرانو میلمنو ته ټول لیدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم او د هغې ورځې په هیله باندې چې افغانستان کې خدای پاک شفاف انتخابات د افغانانو په لاس ترسره کړي. خبره راغله د جرګې لکه څنګه چې حاجي صاحب ورته اشاره وکړله دغسې نه وه چې ټول خلک قیوم جان کرزی راغوښتي وو. په دې کې د ډاکټر صاحب زلمی رسول کسان موجود وو په دې کې د قیوم خان کرزی کسان به موجود وو دې کې هېڅ شک نشته هغې نه زه انکار نه کوم. البته جرګه چې چا راغوښتې وه او چا جوړه کړې وه که د ډاکټر صاحب کسانو که د خان صاحب کسانو که نور متنفظین د اقوامو هغه په دې هیله باندې وو چې یو کاندید یوازې د دوه تر منځ خبره نه بلکې ډېر کاندیدان سره یو ځای کړي تر څو یو کاندید راشي چې آینده د افغانستان ته نجات ورکړي. په لومړۍ ورځ باندې که د حاجي صاحب یادوي خبره کله چې ابتدا د جلسې وشوه شروع د جلسې وشوله او هیئت رهبري هلته تعینېده یا هیئت رئیس هلته تعینېده هلته خبرې وشولې او خبرې چې وشولې مختلفې خبرې وې. ځینو کسانو ویلې چې زلمی رسول دی جناب قیوم خان ته تیر شي ځینې کسانو ویلې چې قیوم خان دی ډاکټر صاحب زلمی رسول ته تیر شي. البته کله چې د جرګې په اوله ورځ چې د جمعې ورځ وه او دوی خبرې وکړې په دې بنا باندې وې چې دا دواړه کاندید صاحبانو تشریف راوړی وو
د نور کاندیدان جرګې ته نه راغلي الان کې خبره نورو کاندیدانو سره شوې و دقیقتا غوی سره شوې و کله چې دا دواړه راغلل جرګې ته تشریف راوړو اول خبرې ډاکټر سیف زلمی رسول وکړلې د جمنه پانه راوېستله په میزبانی کې خودله وی ویلې چې د جرګې ټولو خلکو ته هرکلی ویلو دا غینه بادي ویلې چې زه ډیر خوشاله یم چې تاسو په منځ کې ناست یم ورپسې خان صاحب خبرې وکړلې کله چې هغه خبرې وکړلې بیا مولوی صاحب قلمدین د دواړو کاندید صاحبانو ته وویلې چې تاسې په رسمي توګه واک د جرګې ته ورکوئ که نه ورکوئ ورته دا جرګه چاره فیصله کوي بیا تاسو منئ که تاسو یې نه منئ نو دواړو وویلې چې موږ یې منو ډاکټر صاحب هم ویلې او خان صاحب هم ویلې د هغې نه بعد جرګه شروع شوله کله چې جرګه شروع شوله مختلفې خبرې تر وشوې تر دولسو بجو چونکې د جمعې ورځ وه او بیا په دې باندې ټولو ملګرو توافق راغی د سینه چې هلته چا جبري فیصله په چا باندې کړې توافق راغی چې شل کسان دي یو کس تاسې وټاکئ چې هغې د جرګې هغه خلص د تیجه راوړي د نورو ملګرو ته وایي بالاخره شل کسان وټاکل شو هغې ننوتل هغې دننه خبرې وکړلې او کله چې هغې خبرې وکړلې حتی هغې په خپلو کې هم د خبرو باوجود رایه سره هم کړې وه دا یو خبره ده دویمه دا ده چې جرګې تر پرون ورځې پورې دوام وکړ جریان یې وکړ دا چې جرګه ختمه نه ده جرګه خلاصه نه ده هلته چې جرګې اعلان وشو ځینې مشران ځینې سپینګیري هلته تنګ وو په هغه هوټل کې نور ځکه ډېرې ورځې تیرې کړلې دقې نه یو وړه جرګه ګۍ لا اوس هم په جریان کې ده چې د کاندید صاحبانو تر منځ خبرې کوي چې څوک چاته تیریږي یا نه تیریږي جرګه به خپل کوشش کوي په بېطرفانه ډول باندې چې یو کاندید په مشخص ډول باندې دا نور کاندیدان دوه یا درې یا څلور دی ورته تیر شي او هغه یو کاندید وي چې هغه په انتخاباتو کې حصه واخلي او خدای آینده د افغانستان رئیس جمهور کې ناهیلي موږ نه یو د دې نه البته د جرګې پرېکړو ته زموږ ټیم کاملاً موږ ورته وفادار وو داسې موږ نه وایو چې دا جرګه موږ راغوښتې ده یا جرګه خان صاحب راغوښتې ده د ځینو ملګرو لکه څنګه چې مخکې ورته هغوی اشاره وکړه چې مخکې دوی په زون کې ډېرې غونډې خپلو کې سره کړې وې او دوی ویلي وو چې که چېرته دا څلور کاندیدان سره یوځای شي لکه ده چې د هغې حوزې خبره وکړه همداسې یوه خبره نو کله چې په مجموع کې یوه خبره کېږي بیا دا باید موږ ونه وایو چې جرګه د یو طرف نه راغوښتل شوې ده او یو طرفه قضاوت شوی نه د دواړو په خاتمه شي باندې خبره وه خبره کوي چې یعنی د جرګې پرېکړه ښاغلي زلمی رسول ونه منله نو نو تاسو په خپل قضاوت وکي پرون خبرې تا واورې د قاضي صاحب باندې قضاوت خبرې جوړه شو یا برابري شورا جوړه شو هغه یو پریکړه وکړه چې رائے سره دغه کړی وي او ویل کېږي چې دا رائے بیا د ولسمشر کرزي په دفتر کې دوی هلته روښانه کړي وو چې څه غواړي دغه او په خپله تاسو خبر وای په هغه باندې ټول مطبوعات خبر دي دلته باید یو خبره دا وشي ځینې خلک چې په سیاسي میزونو کې کینی باید هغه په دې فکر باندې اوسېږي چې رئیس جمهور تورن نه کی یا ډاکټر صاحب تورن نه کی یا خان صاحب تورن نه کی د دې دواړو ترمنځ هیڅ مشکل نشته دواړه د تفاهم په میز باندې ناستو دواړو ویل چې موږ هر یو بل ته کینو داسې موږ سیاسي مشارکت دې په دې معنا نه ده ګوره د انتخابات غیږ نه دي دا پر زول نه دي بلکې دا د ولس زړه لاسته راوړل دي د ولس په زړه باندې حکومت کول دي نو کله چې د رای خبره راغله رای چالت وش مارل شولې هغه رای د قیوم خان ډیره وی داغه په نسبت داغه باوجود قیوم خان دا ونه ویل چې ماته د ډاکټر سیف کینی نه جرګې ته واک ورک جرګې تر پرون ورځې پورې دوام وک تر پرون ورځې پورې جرګې دوام وک چې بیا ژوندۍ خبره د جرګې ستاسو په تلویزیون باندې یو بل مسله تر ازو چې یو تن د قیوم خان کرزی د کمپاین څخه چې وی وخت نو می وانه خسر شاغه ویل چې په نوې مدقه دقه کې ویل چې ولسمشر حامد کرزی قیوم خان کرزی ته ویلی وو چې ډاکټر زلمی رسول ته متیرېږي یو دلیل دا ویل چې ولسمشر کرزی ویل چې ما خپل هڅه وکړه دنیا ته خلکو ته مې روښانه کړ چې زه نه غواړم چې ورور مې په انتخاباتو کې ودرېږي اوس نو زما له خوانه خلاص دی تاسو کولی شئ مبارزې ته ادامه ورکړئ او د دې تر څنګ ډاکټر زلمی رسول به نه ګټي او کېدای شي ډاکټر زلمی رسول قیوم خان ته په دې ورځو کې پیرته تیر شي اساسي خبره دا ده بحث پر دې باندې دی چې رئیس جمهور خپل بې طرفي ثابته کړه دا نه دی ویلي چې قیوم خان دی زلمی ډاکټر صاحب زلمی رسول ته تیر شي یا دی ډاکټر صاحب زلمی رسول قیوم خان ته تیر شي دا نه دی ویلي داسې خبره غنه ده کړې چې یو دی بل ته تیر شي البته وی ویلي چې زه جرګې ته په احترام سره قائل یم او که جرګه هر فیصله کوي ماته منظور ده خو زما په نظر باندې خبره دا وی چې نړیوال خلک دا ونه وایي چې د خپل رور کې شفاف انتخابات مش خلک به را سره ونه مني زما رور کار چاته تیریږي یا کینی د سیاست نه دای د خپل خوخه ده خو زما نظر البته وایي شخصي نظر مې داده چې زما دا رور دي تیر شي نو دلته هغه خپل کاملا بې طرفي خو دلی دای په دې معنی نه ده کړی چې هغه ویلی دی چې ډاکټر صاحب زلمی رسول ته دي تیر شي تر څو د آینده رئیس جمهور شي یا دی بل ته تیر شي د سینې دی ویلی ځکه دا خبرې موجود دي او دا خبرې زینا یوازې دانه چې فرشتې لیکي بلکې دا ستاسو کمرو کې سپتي کې دا به ډیر وخت پورې پرتی دا خبرې یعنی کړي دا چې ډاکټر زلمی رسولي نیګټي او قیوم خان کرزی د خپل کمپاین کې نه دا کړي زخو زه په دې خبره باندې کمپاین یو تنګړی نه وته چې نو وانه خسته دا خبره وکړه چې کله نه کله داسې پیخيږي
چې یو سړی خپل خبره کوي خپل خبرې ته فکر نه چې د ما څه ویلې زوای ما که زما ملګری وای که بل ملګری وای من ټولو کاندید صاحبانو ته په کامله توګه احترام لرو دا زمون زوما دي او شاید افغانستان زعیم یو بدوی کې ټاکل کیږي دا چر څوک ټاکل کیږي دا بل خبره کوم ولي صاحب نور موضوع ته ګرځم پارک سے پیو پلا مسئلہ چویل کی گی دے خاغلی گلاغا شیرزی اوم دارنگ ہدایت امین ارسلا او زین نور نمائندانو ترمنزم خبر روانی دی دی ائتلاف ته جوړولو آیا دغه جرګگی د چ کار کوي کنه جرګین پرته خپل نمائندان خپل منځو کار کوي او دا څنګه یو ځکی دل دی انتخاباتي بلاک جوړول دی کنه یو بل ته تیرې نه ده بسم الله الرحمن الرحیم بختیار صاحب سلامونه تاسو ته درنو ملمنو او لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم تر هر څه د مخه زه غواړم چې د افغانستان د ملي کرکټ لوبډله فعلاً د بنگلاديش سره مسابقه لري نو د خدای د لوی دربار څخه غواړم چې دا کامیابی د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې په نصیب شي د تاسو د سوال په جواب کې باید زه وایم چې دغه تشویشونه چې د جرګې راغلي او د اوزې جنوب غرب څخه شروع شو او راغلل او دلته د په داخل د ارکی یو څه مذاکرات وسول او غوښتل چې یو څو کاندیدان سره یو ځای کی دغه تشویشونه شاید زیات کړي وي او په دغه اساس باندې دغه مشترک برنامه په اساس د مفکوروي نږدېوالي په اساس باندې ارسلا صاحب یو مطبوعاتي اعلامیه خبره کړه او وی ویل چې موږ د برنامه د نږدېوالي په اساس باندې غواړو چې د شیرزي صاحب سره مشترک کار وکړو او دا زه فکر کوم چې د ټولو ټیمونو مشروع حق دی چې څوک د چا سره ټیم جوړوي خو د دغه پلیټ فارم یا دغه چوکاټ په اساس باندې چې اساس یو شای انتخابات یو شفاف انتخابات تر سره کول دی او همدارنګه د تقلب مخنیوي دی نو موږ هم یو څه تشویشونه لرو د جرګو په اکله یقینا دغه جرګه تاسو ټیم ته څه ډول تشویش پیدا کړی چې تاسو د پدیهات څخه چې یو شمیر نوماندان تاسو سره یو ځای شي هم تاسو یو شمیر نوماندان سره یو ځای شي زه فکر کوم چې دا یوازې مشت تشویش نه دی پیدا کړی د افغانستان ملت تشویشونه پیدا کړی دی بین للی ټولنه هم د افغانستان انتخابات په ډیر زیر باندې ګوري او مشکل پدې کې دی چې یو جرګه راځي د اوزی جنوب غرب نه یا د بل ځای نه راځي غواړي د کاندیدانو ترمنځ منځګړی توب وکړي هیڅ مشکل نه لري مګر کدا په هر کې تر سره کیږي او هغه د رئیس جمهور په وساتت باندې تر سره کیږي او هغه راپورونه چې په میډیا کې خبره شوی دی چې ګویا کرزی صاحب ویل دی چې قیوم خان باید زلمی رسول ته تیر سی بیا د فیصله جرګه چې شپارس د درو په مقابل کې د دا بیا په میډیا کې خبره سو کدا مسایل واقعیت ولري نو دا یو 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 خراب پیام ورکی د افغانستان خلکو ته چې د سیاسي نفوذ څخه په استفاده سره کرزی صاحب زمينه د سو استفاده وظیفوي او په لاخره د لوړپور او چارواکو مداخله په انتخاباتو کې مساعدوي او دا تشويش د فکر کوم د ټول ټیمون سره موجود دي او شیرزي صاحب ته هم دغه سي مراجعه شوی دي او شیرزي صاحب په واضح شکل باندې ویل دي چې زه یوازې د اوزې جنوب غرب د کندار نه يم زه هم د واخان يم هم د بدخشان يم هم د جوزجان يم هم د بامیان يم او د یو برنامه او د یو کړنلارې په اساس باندې کوم چې جرګې خاغلی ګلاغه شیرزي ته مراجعه کړې و دغه جرګې ترکیب متاسفانه نمونه ماته نه دی معلوم موږ هم دغه مسایل د میډیا د لارې اوریدلې مګر موږ ته مراجعه سوي ده د مختلفو مخاورو کسانو لخوا د اوزې جنوب غرب لخوا مشخصا چې تاسو ته مراجعه کوله هغه څه چې ګلزار سه بشاره وکړي چې دغه څلو رومندان چې د کندار څخه دي دا سره یو ځای کړی کنه دوی بل څه ویل بله دغه خبره و چې یعنی د کندار کورنۍ څلور کاندیدان لري چې دوی سره متحد شي چې ترڅو د دوی د ټولو چانس ډیر شي او شیرزي صاحب په واضح ډول ویل چې زه د یوازې د قندار د خوانه يم کاندید زه د افغانستان د خوا کاندید ما ته شیرزي صاحب ویل دي چې زه شهید سوم یا مر سوم ما به په ننګرهار کې شخوي نو په دې خاطر باندې دغه جرګې ته هغه زموږ دوستان چې وو زموږ د ټیم غړي وو اشتراک په دې کې نه دی کړی او ورسته چې به خبر سو چې دا مشکلات د دوی ترمنځ پیدا سول دا نور هم د ام زموږ د ټیم ام د افغانستان د خلکو تشویش نه دی کړی چې کله خاغلی ګلاغا شیرزي ته مراجعه کړو وو دوی غوښتل ورته ویل چې دا څلور کاندیدان سره یو ځای شي کنه خاغلی ګلاغا شیرزي ته ویل چې تم یو مشخص نومان ته تیر شه نه دا سې نه ویل هغه دوستان چې مراجعه کړي وو دا سې وو چې اختیار مشترک چې موږ په دڅلورو کاندیدانو کې چې د اوجی اوزی جنوب غرب یا د لوی کندار دی په دوی کې یو نفر وټاکو بیا شیرزي صاحب ورته ویلی وو چې زما توکل پر خدای مشروعیت می د خلکو سره اخیستې دی اعتماد لرم پر خپل خلکو باندې د برنامه په اساس باندې د سولې باسازي په خاطر باندې زه کاندید یم او تر اخره پورې خپل مبارزې ته دوام ورکوم او د دې پر ځای یو موضوع ته اشاره کوم بختیار صاحب د دې پر ځای شیرزي صاحب د جرګه کې اشتراک وکي هغه ولاړ کندهار ته هلمند ته او په موټر کې د کندهار نه هلمند ته ولاړ چې د هلمندیانو په خلا او په مخ کې یو خوشحالي یو مسکا پیدا شو بعد 15 ډیر شکلونه او ډیر قوي استقبال سره مخامخ سو شیرزي صاحب ویل دي چې زما توکل پر خدای اعتماد می پر ملت او کفن می پر سر تړل دي زبزم ټول کلیتا او علما کرام را سره دي الته به زخپل سیار کمپاین نکوم دغه تشویش تاسو مخکې ورته اشاره وکړه چې پرون خاغلی قیوم کرزی اعلان وکړ چې
نه تیریږي چې تاسو خپل انتخاباتي مبارزو ته دوام ورکوي تشويش مو رافه شو کنه فکر کوي چې نور بم د سیحت روان وي بخیر صاحب زموږ تشويش په دې اکل نه دی چې قیم خان کرزی چاته تیر سي یا نه تیر صرف یو کوچنی تشويش مش په دې خاطر لرو چې د ارګ د ریاست جمهوریت باید په دغه مشخص کاندیدان باندې کار نه وای کړی چې ګویا زلمی رسول ته ویلی وی چې ته مورته تیریږي یا د فیصله زنه منم دغه تشويشونه دي نور نو قیم خان کرزی هم یو محترم شخصیت دی هغه کولای سي دار چا سره ائتلاف وکړي ورته تیر سي یا تیر نه سي دا دوی خپل کار دي مش په هغه اکل خاص نظر نه لرو منکم آقای فرنګ خوب تلاشای به خاطر یک جا شدن بعضی از نامزدان که آقای امین ارسلان شامل اوناست به کجا رسیده به نتیجه رسیدین مشخصا یا خیر به نام خدا سلام به شما دوستای حاضر در بحث و بینندگان گرامی ما هفته گذشته یک پرس کانفرنس داشتیم یا یک کانفرنس مطبوعاتی داشتیم در اونجا مطرح کردیم که چند مورد به صورت مشخص ما رویش بحث کردیم و او را به دسترس رسانه قرار دادیم اول ای که ائتلاف در سیاست یک امر معمول است در سیاست حتی در سیاست خارجی هم مردم کشورها با هم دیگه ائتلاف می در سیاست داخلی هم جناح‌های سیاسی احزاب شخصیت ها خصوصا در شرایط مختلف با هم دیگه ائتلاف میکنن همبستگی از خود نشان میده توافق میکنن روی برخی مسائل یک امر بسیار مرسوم است بله اما نکاتی که ما با جناب گل‌آقا صاحب شیرزی با توافق رسیدیم یک ای که در قبال انتخابات از این پس موقف ما یکیست ما یکی دیگه خود حمایت میکنیم یک دیگه خود تقویت میکنیم و در کنار هم دیگر خود هستیم نکته دومی که ما در اینجا مطرح کردیم این بود که برخی نگرانی های وجود داشت ما هم امیدوار هستیم دوستایی که مطرح میکنن که بالاخره قصه هایی که در رسانه ها نشر و پخش شد واقعیت نداشتن ما امیدوار هستیم که چنین چیزی نبوده باشد ولی گفته های وجود داشت چیزهایی هم نشر شد در رسانه ها به خصوص در محیط های مجازی که گویا رئیس جمهور دستور میده به شورای امنیت شورای امنیت هم تعداد دوستار از ولایت های مثل مثلا زابل اروزگان قندهار هلمند میخواین اینا هم میخواین یک انتخاب گویا یک انتخابات در ارگ برگزار شود ما موقف ما موضع ما این بود که این نه بر سود دموکراسی هست نه بر سود انتخابات هست و هم از طرف دیگه مردم هم همین پروسه دموکراتیک پروسه انتخابات زیر سوال مرا با این رقم مسائل که ما بخوایم از آدرس جرگه از آدرس بالاخره برخ مسائل سنتی بخوایم زعامت افغانستان را و یا رئیس جمهور اینده افغانستان را تعیین کنیم بنابراین ما امیدوار هستیم چنین چیزهای اتفاق نیفتاده بوده باشد یا چیزهایی که دوستان میگن اینا درست بوده باشن ولی نگرانی دیگه هم وجود داشت مثلا از برخی دوست ها پروپاگاند کرده بودند در رسانه ها حتی برخی رسانه ها نشر کرده بودند که گویا جناب هدایت امین ارسلا به نفع کدام کاندید دیگه کنار میره و ایرا ما امروز ثابت ساختیم به مردم افغانستان گفتیم که این حرف اساس ندارد آقای فرنگ چیزی را که شما اشاره کردین که آقای هدایت امین ارسلا و گل‌آقا شیرزی در انتخابات حمایت یک دیگر را میکنند این حمایت چگونه است یکی به دیگر میگذرن یا نه یک بلاک انتخاباتی است فعلا بحث تیر شدن بین ما وجود نداره تیر شدن یا گذشتن چگونه یک نامزد دیگه نامزد حمایت میکنه انتخابات مبارزه است باید برنامه تا از دیگه نامزد بهتر بسازی تا رای مردم بگیری بدون شک حرف ما ایست که هم برنامه های ما تعدادشان نزدیک هستند و ضمن مذاکرات ما هم جریان داره اما نکته ای که ما میخوایم عرض کنیم ایست که نه تنها ائتلاف ما به خاطر انتخابات هست یا به خاطر چند روز مبارزات انتخاباتی است ما میخوایم برای آینده افغانستان برای پس از انتخابات هم یک تیمی باشیم که بتوانیم با این تیم یک دولت قدرتمند را تشکیل بدیم که دولت ملی باشد دولت باشد فراگیر باشد و همه مردم افغانستان در این خود شریک بشن. امکان نمی‌دهد تا نزدیک شدن انتخابات هر دو تیم مدغم شون یک کاندید بعد کاندید دیگه بگذره؟ خب احتمالات میتواند باشد در سطح یک احتمال میتواند باشد که ما دوستای دیگه ای هم در این ائتلاف دعوت بکنیم اگر ما بتوانیم ترکیب ائتلاف بیشتر شود و ممکن یک محوریت ایجاد شود که هنوز ما چیز گفتن نمیتونیم زود تشکر گلدار صاحب تو پختنی دی خوال پختنی تر از ماغه ده چې د جرګی ګډونوال چې کوم راغختل شي وی الوی کندهار څخه راغلی وو آیا دوی پیږي چې پیو نومان باندې د انتخاباتو د پروسې نه پیل بیا تر انتخاباتو پورې څومره لګښت راځي چې دوی اوس د هڅه کوي چې یو شمېر نوماندان تیر شي پوهیږي یو نومان باندې $2.5 میلیون مصرف راځي په انتخاباتو کې ایا د افغانستان د غریب خلکو پیسې نه دي چلته په مصرفي کې یک څه چاپیږي اما یو جرګه راځي بیا دا وای چې نه تاسو باید تیر شئ یو بلته مننه بختیار صاحب یو خو څه د مسله باندې ښه واضح وژغېدلای سو زه به تاسو مخکې ویل چې د ډاکټر صاحب زلمی رسول د کمپاین د غړی
یاد جرګې وسنۍ غړي زده داسې معرفي کوم په اصل کې موږ پرون ماشام د ډاکټر صاحب زلمی سره دغه ملاتړ اعلان کړی ده هغه کم وخت په جرګه کې د ښاغلي کریم خان کرزي دریز موږ ولیدی پاس لاغه سره د جنوب غرب او سپینجری چې پکې ډیر مخور سپینجری و اته په دې هم ارزې سره نمونه یاد کې د مهمو موقفو خلکو موږ ټول یو ځای رالو دسته جمع د ایرات خلکو په شمول بیا مو د ډاکټر صاحب زلمی رسول ملاتړ اعلان کړ دوما خبر دا د جرګې په ارتباط واقعیت هم چې پوسنی واقعي د خوشي ځای ده زموږ که ځوان کشر ده او کوم سیاسيون دي کوم قومي مخور دي هغه په دې اوسنۍ سانه کې ډېر دقیق متوجه دي ځکه افغانستان د چیلنجونو سره مخ ده لکه تا چې ویل دا محاسبه وی لس پنځیرو سره دا جرګې مالک مخکې مو ویل چې درې میاشتې څلور میاشتې مخکې دا شروع وي چې دوی رای پاڼې نوې چاپ شوي د دوی هغه ابتدایي کارونه روان ما فکر نه کوم ګلزار صاحب کله چې د انصراف موده شل ورځې وو هغه چې پای ته ورسېد باید دوی خپل کار درولای وای نو ځکه چې یو نومان باندې اوس لګښت راځي یو اکس باندې او د مصارف 12 میلیونه ډالر کیږي بله د جرګې کار داسې د چې رسمي کار نه وي او جرګه تقریبا ولایتونو یا لډیرو سیمو څخه لګرا غوښتل کیږي په هغه وخت چې موږ د جرګې دوه درې غونډې وکولې بعد بختانه چې په وخت کې بریالي په دې مسوې بلې پښتنه تر ازو هغه د چې تاسو مخکې اشاره وکړي چې جرګې غوښتل چې د قندار د وزي څخه یا د قندار څخه څلور نوماندان دوی سره یو ځای کې ترڅو د ګټلو چانس ډیر یو سوال دا دی چې ولې جرګې هڅه کوله چې انتخابات یا ټاکنې چې ملي مسله ده دا سمتی کړي څلور قنداریان یو ځای کول او د دې لپاره چې یو قنداري باید انتخاباتو ګټي دا فکر نه کوي چې یو سمتی حرکت و بله د افغانستان یو قبیلوي ټولنه ده لکه ما چې مخکې ویل زموږ د اولو دوهمو درېمو جرګو هدف یوازې د کندهار څلور کاندیدان نه و هغه د افغانستان په ساته باندې خو وروستۍ هڅه بیا څلورو پورې محدود شو که چیرې تر هغه هم رامحدود شو دا چې ناخوالې اکثره زموږ په سیمو کې دي او دا څلور کاندیدانو سه که چیرې کمپاینونه شروع سي نو د قومي مشرانو د مدني خوځښتونو ترمنځ هغه رقابت چې اوس روان ده موږ نه غوښتل چې دا وي ته هڅه مکول از دوی پریوال ار باندې ولاړ سي دوهم بخښنه غواړم د جناب د دیورور او د مولوي صاحب د خبرو مخکنی خبرو تر اعظم د مولوي صاحب د ډیر خبرو سره زه توافق لرم چې واقعیت هم رئیس جمهور یو مشخص کاندیدات کړی نه دی یوازې خپل نظر وایو چې کچیر کریم خان کرزی په اوسنۍ انتخابان کې نه زبل ډیر فشارونه سره خلاص خو د کمپاین په ارتباط مولوي صاحب سره موافق نه یم د جرګې په ارتباط د کمپاین ځکه جرګه همیشه میانجوي منځګړی وي دلته کتاس لیدلې په جرګه کې اکثریت کې نومونه واخم شکار بنې بلکې پرستیج چې جګېدل هغه د کریم خان کرزی د بایز د فاتیرو رئیسان هغه رئیس شورا یا حکومت چې ټاکلو په هغه کې خو د ډاکټر زلمی رسول نماینده هم وو هغه څوک چې انجینر سید اکرام دی خو د ډاکټر زلمی رسول په کمپاین کې فعلاً لوی غړی دی کار کوي ورته نو پر رئیسه آیت کې خو ال دې ټیک ز معلومات نه لرم خو لیکم بیا که وګورم نه معلومات چې موږ د دې کمپاین کې سره ولاړ د یاسینی سیب پرڅنګ انجینر سید اکرام دی چې لوی غړی دی کار کوي کمپاین کې ورته د جرګې د راغشتلو پر موضوع به زه خپل معلومات سره شریکم کوم جرګه چې ما درته چې موږ په نظر کې وچل نو جنوب غرب او زمو شروع ک او بیا افغانستان شمول کو د ټولو ولایتو سب مخاور اوس پنځری پاکي وي او بیا د ټولو کاندیدانو په منځ خبرو کنه مشخصا د دوه کاندیدانو یا د څلور کاندیدانو دا چې کوم خبرې د پخپله د شاغلی کریم خان په کورنۍ کې د رئیس جمهور سره یاد او غوښتنې ځنې کې جستاسي تر کاندیداتوري تیرسي کریم خان پخپله خلک راغواړي یوازې موږ د جنوب غرب او ځې خلک چې موږ ورته رالو موږ ته هم داسې خبره ورسېدې تاسو جرګې ته غوښتل سوي او کریم خان د ډاکټر صاحب په نافه تیریږي نو بیا ځکه زموږ د جنوب غرب او ځې درې حالت ښکارا دا خبره د شاغلی قیوم کرزی د دفتر لخوا تاسو د خپل شو جرګې ته راشي بله بله و مرڅ کوم وخت جرګې ته راځو نو نوم د جرګې ورکول سو او په اصل کې هغه د رایو مسله چې لکه مخه چې ما درته واضح ک چې رای وای نو هم باید دلته ډیر لس رای موجود وي چې بیا د دوی دوه په منځ کې خبره کړي هغه شل کسي کمیټه چې ټاکل شو په دې کې دا شل کسي کمیټه کې په اصل کې موږ و نه فار انتخاب کو د ارزون سه یو نماینده یو هم د تجارو یو د مدني خوځښتونو کچيري د رئیسایا څلو رای هم ورسره ملګری سينو باید ديار لسی دا بل مسله سو چې لاغه شل رای حل ته جوړی سوی دا یو مسله دوهمه مسله جناب بختیار صاحب
د جرګو د تاریخ سره په دې شکل باندې جفا کیږي. یعنی جرګه زموږ په عنعنوي ټولنه کې تر ټولو هغه د پیچلو مسلو د خلاصون اخرنی مرجع ده. اما انتخابات فکر نه کوي چې دا خو پیچلې مسله نه ده. انتخابات د همدې لپاره دی چې ملت خپل سرنوشت خپله وټاکي. زموږ د پاره ښاغلی قیوم کرزی هم د قانون له مخې حق لري چې په انتخاباتو کې ودري. دا د خلکو زړه دی چې رایه ورته ورکوي که نه یې ورکوي. موږ دلته ترجیح نه وکړې یوه یا بل ښه راځو. یو بلې مسلې ته ویل کېږي دا چې ښاغلی قیوم کرزی او زلمی رسول سره جوړ رانغلل د نورو غوښتنو تر څنګ ویل کېږي چې ښاغلی قیوم کرزی له زلمی رسول نه غوښتل تر څو خپل اول معاون باندې فشار راوړي چې هغه په دې انتخاباتو کې تیر شي او د ښاغلی قیوم کرزی له کسانو څخه یو تن د مرستیال په توګه باندې ونیسي. وایي چې په همدغې خبرې باندې سره جوړ هم نه شول. یاره دغه مسله نه ده مطرح شوې، بلکې هغه خبرې چې اوس کمې دي هم دوستانه وي او په هغه وخت کې مې یو دوستانه شکل یې درلودی. دا چې د دوی خبره رامخته شوه دوی تر نورو کاندیدانو سره نږدې وو، دا هڅې جاري وې. خو زموږ خوا په دې ځای بده ده چې جرګه پر دغه ځای باندې توقف. که تاسې پوښتنه وکړم چې جرګه کله چې ښاغلی زلمی رسول ته مراجعه کوي، ښاغلی زلمی رسول څه وعده ورکړې وه جرګې ته چې ښاغلی قیوم کرزی ته په بدل کې څه ورکوي چې دی په انتخاباتو کې تیر شي او د ده خواته ودرېږي؟ دوی ډېر ښکاره په جرګه کې پر سټیج باندې جرګې ته اختیار ورکوي او جرګې په دې عقله باندې تصمیم نه ده نیولی. جرګه په دې سبا باندې د خپل غوښتنه تر جناب رئیس جمهور پورې یوړه. دغه غږ هم له جرګې سره همغږی شو. څومره موافق یاست سره چې په وروستي وخت کې قیوم خان کرزی ته ویلي چې ته په ټاکنو کې مه تیریږه، مبارزې ته دوام ورکړه، ډاکټر زلمی رسول نه ګټي او تاسو باید مبارزه وکړئ؟ نو دا خو هغه د پردې شات خبرې ستې خپله نه سي تاییدولی چې زه د نوم اخیستلو سره ډاډه کوم. اخلاق دی کله چې یو سړی نه غواړي نوم یې واخیستل شي باید وایي. زموږ لپاره به هم دا ګران وي. جرګه ډېره سپینه او ښکاره خبره بیا ولې نتیجه یې ورنه کړه؟ خو یو خصوصیت پیدا کېږي. ګوره جرګې چې ما در ته ویل چې د جرګې کم غړي هغه ډېر زر د جلګې له تالار څخه دغسې مستقیم ولاړو ډاکټر صاحب زلمی رسول ته چې جرګې اصل کې اصول داره کمې چې پریکړه یې کړي پر پریکړه باید خبر اوسي. جرګې کې چې بیا لاړل ډاکټر زلمی رسول نه ملاتړ اعلان تقریبا موږ چې ډاکټر صاحب زلمی رسول ته ورولو اوه دېرش کسان وو. بله، مخکې تاسو اشاره وکړه چې په جرګې کې غوښتل شوي خلک د قیوم خان کرزی وو، اما کله چې اوه دېرش کسه ځي ډاکټر زلمی رسول ته موږ د جنوب غرب بازي ما درته ویل جنوب غرب بازي زه اوس په دې ځای کې تاته یو ښه مثال وایم ځکه خلک ته پېژني. فرزان صاحب د ډاکټر صاحب زلمی رسول ویانده د کمپاین، صبری صاحب یې ویانده ستا سره میزو کې کښېني، عبدالله پوپل صاحب یې پخپله ویانده. دا به تا لیدلی ستاسې سره به هغه ثبت وي چې پر سټیج باندې ټولې چارې د دوی په غاړه وي. نو بیا دا جرګه کېدای شي او که یو کمپاین دفتر کېدای شي. که چیرې د ښاغلی قیوم کرزی ډاکټر زلمی رسول ته تیر شوی وی اعلان کړی وی، اوس هم تاسو بیا دا خبره کول چې جرګې خبره ونه منل شو؟ د جرګې خبره همیشه سپینه وي. موږ اوس هم وایو موږ ته ډاکټر صاحب زلمی رسول او قیوم خان کرزی دواړه بې فرق وو. دواړه محترم شخصیتونه دي، البته ټول نماندان ټول هغه خلک دي چې یو لک د اعتماد رایه ورکول کېږي. د یو لک د اعتماد رایه باید قدر وشي. زلمی رسول تفاوت نه لري سره زموږ چې هغه اوسني شرایطو ته کتل بله چې څونه رئیس جمهور د نړیوالې ټولنې تر فشار لاندې ده، سره کوم هغه د انتخاباتو کمیسیون له بهرنیو څارونکو څخه خلاص کړی ده، دا چې پر قیوم کرزی باندې نیوکې ډېرې کېږي او ډاکټر صاحب زلمی رسول هم په کار کې یو ډېره ښه وړتیا لري او دې نظام کې یولس کاله کار کړی ده، د ډېرو ښو زده کړو څخه برخمن ده، هغه قومي بګراوند څه ده، هغه د مامزوی د کورنۍ په حساب باندې هغه هم هغسې یو بګراوند ده چې د افغانستان خلک ورته احترام لري. موږ ترجیح ځکه هغه ته ورکړه. ښه، یو شی چې مخکې باریدي صاحب اشاره وکړه چې ستاسو دغه جرګې یو شمېر نومندانو ته تشویش پیدا کړی دی، په خاص توګه ښاغلي شیرزي ته. نو دا اوس په دوی پورې اړه لري. موږ خو خوا په دې ځای بده ده چې دې مسلې ته د جرګې رنګ ورکول شو او جرګه ناکامه اعلان شوه. کنې دا سلسله غزیده تر ارسلا صاحب پورې، تر شیرزي صاحب پورې، تر سردار صاحب نعیم پورې، بالاخره تر ډاکټر صاحب عبدالله پورې. موږ په دې هڅه کې د افغانستان په سطح یو خپل مسؤلیت له غاړې اړو. که څه هم مخنی سوال مې په یاد ده چې تول د لګښتونه به څنګه کېږي، موږ وایه خیر هغه زموږ د کندهار په خوا کې یو متل ده، وایي تاوان چې پر کم ځای راوګرځي ګټه ده. موږ وایه که په دې په اخره کې هم دا ولسونه پر یوه لار باندې عقل هم ولاړ شي ډېره لو خبره. مننه کوم. مولوي صاحب،
اوس خغل قیوم کرځای بم بیا دغه جرګو ته دغه خوند ته دوام ورکوي کنه د ورستی پریکړه کوم نومان سره به جوړ جاړی نه کوي او مبارزه به کوي تر اخره. بختیار صاحب مخکې د دینه چې تاسو جواب تراشم باید یو خبره وکم چې دا ډیره سپینه ده چې جرګه موږ په جنوبی غرب باندې ورونه ته پو په دې کې د کونړ خلکو د ننګرهار خلک پکې وو د لغمان پکې وو د پروان پکې وو د مزار پکې وو د کندوز پکې وو د تخار پکې وو د افغانستان د اکثر ولایتو خلک پکې وو ولی موږ سترګې پټې کو په یو حق باندې ورا شو پاغه د پاسه خپې کېدو چې د یو طرف نه راغلي دي خلک شروع شوي دي قیوم خان کرزی راغوتی دا صحیح خبره نه ده د کونړ خلک پکې واجر الله صاحب د کونړ دی ټول خلک پیژني د کونړ پخوانی والی حاجی صاحب جانداد دا د کونړ دی د نورستان خلک پکې وو د لغمان وکیل صاحبان پکې وو انجینر صاحب قرار پاغه کې تشریف درلود مولوی صاحب شهزاده شاهد پکې وو د جرګې غړي چې وو دا د ټول افغانستان او ښه فکر درلوده دا یو دا خبره باید چې دا موږ په یو چا باندې ونه تپو اوله کې شاید په جنوبی غرب کې چې کمی جرګې شوې دي د هغې نظریاتو ته موږ احترام لرو چې هغې د څلور وړو کاندید صاحبانو په منځ کې خبره کوله بیا دا جرګه چې تر کابله پورې راوغځېدله او دلته راغله افغانستان شموله شوله دا بیا یوازې د هغې طرف نه ده پاتې بیا چې کله هیئت رئیسه وټاکل شو بیا زموږ د ټیم د غړو لکه مخکې چې ګلزار صاحب د هغې نومونه واغستل د په سټیج باندې نه و دا اوس دا معنا نه ده چې یو سړي یو کس تلاوت ته په سټیج باندې راغوښتی دی او هغه ټول د سټیج چارې په سر اخیستی دي نه بلکې چې کله برنامه شروع شو پروګرام شروع شو دغه ښاغلی مجددي صاحب چې دی دا یو د اهلي طریقت د خاوندانو د جملې نه دی او د یو خانقاه مشر دی دا به طرف سره د دې چا په طرف کې واقع نه دي ورسره معاون قایص صاحب امین وقادو ورسره سید اکرام صاحب ورسره د هرات د ولایت شورا رئیس ګمان کوم هغه د نایب مشر ټول هر څه دامدې په لاس کې بل نه د فرزان صاحب په لاس کې نه د صبوري صاحب په لاس کې نه د بل چا په لاس کې نه د پوپل صاحب په لاس کې بلکې دا د هغه په لاس کې او هغه چې څه رقم جرګه مخ په وړاندې بوله هغه مخ په وړاندې باندې بوله شو دا چې چا د جرګې پریکړې ته احترام نه دی کړی نو وایي که شپه تیاره ده مڼې په شمار دي هر سړی په دې باندې پوهېږي. راځم ستاسو سوال ته. قیوم خان کرزی یو ملي شخصیت دی لاسونه یې په وینو باندې سره نه دي په افغانستان کې تلې خپل شخصي پیسې او خپل شخصي وخت د راغستې د افغانستان د خلکو په خدمت کې مصرف کړی علما یې راغوښتي دي قومي مشران یې راغوښتي تل د دوی تر څنګ پاتې شوی دی او که چېرته د افغانستان ولس ورته رایه ورکړي کیدلی شي آینده د افغانستان ځای وټاکل شي د افغانستان رئیس جمهور هر ټاکل شي دا به موږ وړاندې تر وړاندې وړاندې روانه کو دا به هغه شپاړسم د حمل تپریدو کې انتخابات وشي چې څوک رئیس جمهور کیږي موږ دا نو شو ویل چې څوک د افغانستان د تمام اولس ترجمانی راوخل هغه خپل ځان باندې و کې وای چې زی کوم نه زه کولس ته ورزم وایم تاسو قیم خان کرزی ترای ورکې زه خپل دلایل لرم دلایل می دادی چې زما کاندید لسونه پوینو باندې سره نه دی یو زما کاندید چې د افغانستان د ټولو قومونو ته په یو سترګه باندې ګوري تل ملي شخصیت پاتې شوی دی خې برنامه لري د اقتصاد پر اړه باندې د صلح پر اړه باندې د خويندو پر اړه باندې د علماو پر اړه باندې د ځوانانو پر اړه باندې د خپل کمپاین ته ادامه ورکړي د چ پرون من خبره وکړه او زمنګ د ټیم ملګرو وکړه یا قایص امین وقاد وکړه نو من غوښ نه شو کولای چې من خپل کمپاین په ځای باندې ودرو تاسو په دې باندې خبره ست چې په ټولو ولایتو کې ملګری په کار باندې مصروف دي کار کوي داکه دغه سي مسلمانين خلک بیا منسترازي او د افغانستان خیر پکې وي د افغانستان خیر پکې وي د افغانستان د ولس خیر پکې وي زه فکر کوم چې قیوم خان کرزی هغه ته به احترام لري بله اما څه فکر کوي چې روس خغل قیوم خان کرزی غوړي چې انتخاباتي مبارزه ته دوام ورکړي دا څومره منفي غیزه کوي د دغه پلویانو باندې چې څوره زی باس پورته کوي چې خغل قیوم خان کرزی تیریږي بیا بیرته دا خبره کوي چې نه تیریږي خلک به فکر کوي چې هغه کار چې مخکې کول وسورته وکي بالکل به ګوره زه درته خبره کوم هغه خلک چې کمپاین ته هغه د پیسو د پاره راوستل شوی وي هغه زینه بدلوي کله چیرته ځي کله چیرته ځي سړی چې معنویت باندې راغلی وي سړی په دې معنی باندې راغلی وي چې زه آینده د افغانستان د پاره کار وکم داسې یو حکومت راشي چې هغه د عمل جوړ کړي هغه د عمل جوړ کړي نو که دغه سي خلک نظریاتي ملګری سره وزي شوی وي هغه څکل روسته نه ځي کچیرته زه اوسم په ډاډه زړه باندې خبره کوم زمون کاندید که هر کله د ملي مصلحت د پاره د افغانستان د جوړ او دروغ د پاره د افغانستان د کشته ساحل ته رسول د پاره اره فیصله کوي دغه ټول ټیم سرپستر ګو باندې منی په دې کیس مشکل نشته
البته زمون کار ته هیڅ د تاوان رسوي، هیڅ تشویش نه لرو، کار دوام لري، ادامه لري، دفترونه موجود دي، هر څه موجود دي، جلسې به زمون دوام لري، جریان به لري، راورځي ډیر پاتې دي. هغه تشویش چې خغله ولسمشر کرزی لري فعلاً وایي که قیم خان کرزی په شفاف رایو انتخاباتو ګټي راشي، خلک به وایي چې ورور یې ورته کار کړی دی او په افغانستان کې به نړیوال یا هم د افغانستان ځینې خلک ورسره مخالفت وکړي. دا تشویشونه څه څنګه زه د جناب رئیس صاحب جمهور دغه ویان نه من دغه نمندګي کوم، البته چې هغه سره کوم خبري موجود وي هغه د هغه پورې خپل لري ویان موجود دی، هغه نه به تاسو په دې رابطه باندې پوښتنه وکړئ. زه وایم تاسو ټیم پورې راځي دی کنه زمونږ ټیم پورې تشویش ور سره زمونږ ګور زمونږ کرزی صاحب ته د حکومت چا په سوال باندې نه دی ورکړي، هغه د چانه په زور نه دی اغسته، بلکې حامد کرزی چې افغانستان کې منتخب ولسمر شوی دی، ولسمشر دی، د خلکو پرای باندې راغلی دی، د خلکو پرای راغلی، ورور یې مستقل سړی دی، کولای شي هغه ځان کاندید کړي. دا چې کرزی دیموکراسي باندې ارز کوم بختیار قیم خان کرزی نه دغه لقب واخلي چې ولسمشر حامد کرزی ورور نه دی، نور معرفت وخی د افغانستان څومره خلک به وپیژني کده د ولسمشر حامد کرزی ورور نه وای. ته په دې باندې پوهیږي چې دا مخکې په پارلمان کې د قندار د خلکو استاد و، پارلمان ته دغه استعفا ورکړه رانغه، خدا چې یو سړی ټاکل کیږي دا په دې معنی دی چې د خلک پیژني یو مسله ده. فکر نه کوم لوی امتیاز ولسمشر حامد کرزی نه لوی امتیاز دان نه دی، لوی امتیاز دان نه دی، د زیس کله دې سره توافق کوم دا هیڅ کله لوی امتیاز نه دی. اوس کوم غوښ چې دغه د پاره د لوی امتیاز نه زمون کوم ولی صاحبانو ځان کاندید کړم به دا وځ د ولایت د وژنه کاندید شوی دی نه دی، خو د یو ولایت کومنګ وزیر صاحب ته چې وزیر صبر وکړه، کومنګ وایي چې وزیر صاحب کومنګ وایي چې وزیر صاحب کاندید دی، نو هغه به په دې معنی چې هغه به خپل وزارت نه په دې باندې توانیدلې چې دې کاندید شوی دی چې شهرت تر رسیدلې. که هغه زلمی رسول وزیر د خارجه نه وای، فکر کوي چې نن به دا جرأت کړی چې ځان کاندید کړي، ته شهرت خاوند عمل ته شو چې خلکو پیژندل بختیار صاحب تاسو په دې باندې پویږي سړی په هغه وخت کې د شهرت خاوند کیږي چې د افغانستان لری پرته ولسونه یو پیژني، هغه انتخاباتي منډي ترړې دي، هیڅ کله یو کاندید داسې نه دی چې هغه ځان کاندید کړی دی او داغه شمله لوړه ده او په ټوله دنیا کې خلک پیژني، په ټوله افغانستان کې خلک پیژني. زه فکر کوم چې د قیوم کرزی یوازې دغه امتیاز نه چې مونږ وای دا د رئیس برور دی سیده، دا د خپل ضروري مسله ده، د یو کور خبره ده، د یو پلار دی، یو مور زامن دی، هغه کې مشکل نه لرو. البته قیوم خان کرزی یو ملي شخصیت دی، د افغانستان په سیاسي مشرانو کې موجودیت لري، ټول خلګي پیژني او دا د هر چا پیژنګلوي دا د کمپاین پورې اړه لري، ځکه ټول خلک چې راځي اکسونه ټکوهي. اوس تاسو وګورئ ډیر خلکو په دې بازار کې اکسونه ټکوهلي، زه د عالم په صفت باندې وایم، د خپل کمپاین خبره زه نه کوم چې ته داسې ونه وایې چې ته ډیرو خلکو اکسونه ټکوهلي جوړ کړي، په خپله دي پیسې ورباندې په خپله لګولي، بیا لاندې لیکلي د پلاني نهاد د طرفه، بیا د نهاد بیا ته ګورې چې هغه نهاد درېمه ورځ د بل په جلسه کې ناست وي، څلورمه ورځ د بل په جلسه کې ناست وي. زه وایم د افغانستان خلکو ته نور دوکه ورکول نه دي پکار، د افغانستان خلک نه دوکه کیږي، دا هغه افغانان دي چې دوی اوس په دیموکراسۍ باندې، په سیاست باندې، په مطبوعاتو باندې خبر دي او هغه پویږي څوک پیژني چې باید د افغانستان زعامت څوک په لاس کې واخلي، څوک مخ په وړاندې. ډیره مننه کومه بارکزه صاحب، دغه حرکت چې اوس دوام لري یو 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 خو پایته ورسېدي، ویل کېږي چې نورم روان دي، تا فکر کوي چې د افغانستان په خیر وي او د افغانستان خلک دغه مسائل کولای شي ورسره مرسته وکړي په انتخاباتو کې برعکس خلکو ته بل تشویش پیدا کړي؟ ما مخکې اشاره وکړه چې دغه جرګې چې جوړیږي دا د هر کاندید حق دی چې د چا سره مشوره کوي، خو بهتره به دا وي چې دا افغانستان شمول وي، د ټولو قومونو نمایندگان پکې وي، بیا هم دا هر کاندید خپل تصمیم نیسي چې په څه ترتیب باندې چا ته واک ورکړي یا نه ورکړي. مګر زه څه پوښتنه پیدا کړي، چار نومان چاته تیریږي باید دغه 12 میلیونه ډالر لګښت په پام کې ونیسي؟ یو که څوک په ځان باندې اعتماد نه لري چې ماته څوک رایه نه راکړي یا ښه برنامه نه لرم، ولې په اول کې درېږي انتخابات ته؟ دا خو بیا د معاملې مسله شو، د دې لپاره درېږي چې چاته تیر شو امتیاز ترلاسه کړي. لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، د سولې بیا رغونې اتل شیرزی صاحب په 2009 کې چې په مذاکراتو کې دغه سي جرګه دایره سو او د کرزی صاحب سره یو ځای شو او ځان کاندید نه کړي، مخکې د لسنه په دې خاطر چې هغه اکسونه چاپیږي او اکثرا د افغانستان خلک سواد نه لري، نو امکان لري چې د دوی رای هم باطل شي او ځای به حرمتي د دوی رای ته وشي او هغه سي چې تاسو اشاره وکړه مصارف هم پر دې باندې راځي. بیا هم موږ په دې اړه هیڅ مشکل نه درو، صرف هغه مشکل درو چې کدا پارک د ریاست جمهوریت کې د حامد کرزی تر نظارت لاندې دایریږي، د مخصوصو یا مشخصو کاندیدانو په اړه وي، په دې کې خامخا ملت به تشویش پیدا کوي، نور تیمونه مشکل پیدا کوي. ای کاش داسي وای چې کرزی صاحب یو لس کاندیدان راغوشتي وای او بیا د دوی نه خوایش کړی وای چې تاسو کوشش وکړي چې د مفکورو او برنامو په اساس سره یو شي، دا نه چې دوه مشخص کاندیدان ټارګټ سي او دغه سره دوی
کار وکي او دویمه خبر زه تاسو ته دا کوم چې مخکې دوستانو اشاره وکړه د یو ملي حکومت د جوړولو په خاطر شیردی صاحب دا خبره د ته هم سوي دا چې کبازي کاندیدان تاسو سره یو ځای سي نو څه امتیازات ورکوي د شیردی صاحب خبره واضحه وه ول څوک چې صادره وارده نه ایزده او په دې وطن کې کار نه کوي هغه زما په حکومت کې ځای نه لري قاتل غاصب خائن او غلز ما په حکومت کې ځای نه لري او زه خپل مشروعیت د خپل ملت نه اخلم او هر وخت چې په قدرت باندې ورسېږم مسلاتونه به ختمیږي مافیات به ختمیږي شو حکومتداری او قانون به پر ټولو باندې په یو شکل عملی کوم دغه علت وو چې دی ولاړې کندهار ته او د لسګونو زرو انسانانو په تود هرکلی باندې مخامخ شو او په موټر کې هلمند ته ولاړ په استیدیوم کې په لسهاو زره انسانان ورته راووتل او اوس د افغانستان د خلکو روحیه خصوصا په اوزې جنوب غرب کې ډېره لوړه سوې ده او شیرزی صاحب تصمیم لري چې پکتیکا ته همدارنګه د افغانستان شمال ته په دغه رقم باندې خپل کمپاین ته دوام ورکړي او د افغانستان د خلکو ملاتړ ورسره دي ان شاء الله موږ امیدوار یو چې په شپاړسم د عمل کې یو ښه نتیجه د افغانستان د خلکو ترلاسه کړي د جنوب غرب د ځینو مشرانو دغه جرګې خبرې سره تاسو موافق چې ویل کېدل څو قنداري کاندیدان سره یو ځای کړي مخکې هم دغه دوستان اشاره وکړه چې اول کې د څلورو کاندیدانو چې د اوزه جنوب غرب د یو ځای کېدو خبره وه نو زه فکر کوم چې په دې خاطر چې مشتاس ټول افغانان او مسلمانان باید افغانستان خلکو ته رښتیا وایو چې څه خبره سوي ده اصلي مشکل په چیش کې وو که په څلورو کاندیدانو کې وو نو دا دیم باید افغانستان ملت ته وایي دا د اوزه جنوب غرب په ساتر راځي او کدا جرګه غواړي چې یو لس کاندیدان سره یو ځای کې نو پدې کې ډېر کسان دي چې د قیم خان کرزی سره نږدې برنامه لري یا سابقه یا تجربه یا هغه گذشته سره نږدې دي کې دای سوي چې غوې را دعوت کړي وای چې غوې مثبت جواب ورکړي یا منفي یا مراجعه سوي نه دي سوي زه خبر نه يم خو دغه مسایل چې په میډیا کې ذکر سوي دي چې ګویا څلور کاندیدان چې د یو پلار اولاد یا سره د کا زمندي دا د افغانستان د خلکو لپاره مشکلات پیدا کوي ځینې کسان پدې باور دي چې ولسمشر کرزی هر نوماندی اکثر نوماندان ته ویل دي چې زه په انتخاباتو کې ستام لاټړ کوم اما داس ویل کی چې وي پنیمای لار کې به پریخي دي اوله کې ویل کی چې خاغله قیوم کرزی زلمی رسول به د خوخي نوماندی اما اوس ویل کی چې د قیوم خان کرزی کوم اعلان چوشو ویل چې لو به سره وکړه د پنیمای کې پریخو ده ویل کی چې په 13 دوره کې خاغله شیرزی ته ویلو چې په بل دوره کې به تزما نوماندی او زبد ملاتړ کوم اما ویل کی چې اوس هغه خبر نه ده زما پیشنهاد دادی د یولس کاندیدان ته چې د محترم معزز خلک دي د دې پر ځای چې د رئیس جمهور سترګو ته وګوري یا د وزیرانو سترګو ته وګوري به تر دا د چولار سي کلو باندو ته او خپل کمپاین وکي او د افغانستان د خلکو څخه ملاتړ او خپل توکل پر خدای باندې وکي آقای فرهنگی چیزی را که حالا شما میگین که شاید در آخر کار معلوم نیست که آقای دایت امین ارسلا با کدام نامزد مشخص یک جا میشود یا خیر ای بالای کسایی که مطمئن هستند بر شما کمپاین کنن یا رای بتن یک تاثیر منفی نمیکند که هم متذبذب میشن که چگونه آقای ارسلا تا آخر است یا نه بدون شک ما چیزی که تا به حال به این نتیجه رسیدیم است که هر کاندید مبارزات انتخاباتیشون ادامه میتن بحث تیر شدن و گذشتن مطرح نیست فقط ما آمدیم در برابر مسائل شرایطی که یا شرایطی که جریان داشت حداقل بتوانیم امی در برابر کدام شرایط میخواستین یک ائتلاف جور کنین و استادگی کنین مثلا دو هفته پیش یا سه هفته پیش یک چی داده شده بود یک خبری در رسانه ها نشر شده بود که گویا ارسلا صاحب به نفع یک از کاندیدا کنار میره کدام کاندیدا نامش گرفته شده بود دو اونجا دوستایی که نشر کرده بودن معلوم بودم در فضاهای مجازی مشخص بودم مثلا در رسانه ها کدام کاندید کم میخواستن کمپاین کنن گفته بودن جناب رسول صاحب را گفته بودن اما ما این خواستیم که رد بکنیم ما هیچ گونه بحث تیر شدن هیچ وقت نیست ولی ما تلاش داریم در داخل انمی ائتلاف بتونیم دوستایی را جمع کنیم و یک محوریت ایجاد شود و این محوریت هم در حد یک احتمال است فعلا مذاکرات جریان دا ببینیم تا چی نتیجه میرسیم اما نکته اصلی که جناب ارسلا صاحب همیشه تاکید داره همیشه به اعتماد داره همیشه تاکید میکنه است که تمام مردم افغانستان بالاتر از 90% یا میتونم بگیم 99% مردم افغانستان میخواهند بگویند که راه حل افغانستان فقط یک مسئله است اویست که باید مردم افغانستان از طریق انتخابات ریاست جمهوری یا چوکی ریاست جمهوری مشخص کنند و مشکل افغانستان به یک نفر یا به دو نفر حل نمیشه بنان هر قدر که ما بتوانیم به سمت یک صف واحد یک حس هم دیگر پذیری رو بیشتر ایجاد بکنیم ما میتوانیم که هم برای ثبات افغانستان هم برای انتخابات افغانستان هم برای پس از انتخابات میتوانایی موثر باشه و هر قدر که ما پراکنده باشیم جزیره های باشیم که هیچ گونه راه به هم دیگه نداشته باشیم این به ضرر افغانستان است و به ضرر ثبات است به ضرر دموکراسی میتواند باشد تشکر بس بده سجنبندی کوم یو پختنه جرګی باندې لرم چې تاسو هم البته برخوال په خاص توګه جرګی باندې جنوب غرب او زین راغله ویل کیږي چې تر ټولو لګرای په جنوب غرب ولایتونه کې ولي ځکه چې امنیت پکې خنده
تر ټولو ډیر به سواد ځوانان په جنوب غرب حوزه کې دي تر ټولو ډیر مکتبونه په جنوب غرب حوزه کې تړل شوی دي یعنی ټول ناخواله په دغه حوزه کې دي دغه مشران یا دغه جرګه ولې په دې کلونو کې د دې لپاره کار نه کوي چې تل ځوانان لپاره د مکتب زمينه برابر کړي درې ورکول زمينه برابر کړي چې د کاندیدان دیو ځکه دو لپاره کار کوي لاس سورځ په کابل کې تیرې پورتل کې شپې کې دل پڅ کې دی بختيار صاحب واقعیت هم چې زموږ ناخواله د نور افغانستان په کچا ډیر دي لکه تاسو ول دغه ټول ستونزې حل تستا د مشرانو حالت پر دې مسایل باندې ډیر کار کړی دی ځکه زموږ جګړې استخباراتي جګړه ده واقعیت هم چې موږ د گاونډي واسره نږدې پولې لرو او موږ خو د جرګې غړي یو ښکارا ژغېږو زموږ ټول ستونزې د پولې له هغه اړ سي دي مکاتب مو باندې بسازم ولاړه ده تشنجونه مو زیات دي موږ په دې کې ډیر کار کړی دی دا به هم د مشرانو برکت وي تر اوسه پورې حالت موږ د انتخاباتو لپاره زمينه سازي لرو اما په اوي سوي ده که تاسو اوریدلی د تیرو ټاکنو په پرتلال تنوم لیکنه ډیره سوي ده او ورس په ورس باندې اوري چالت د انتخاباتو سایټونه یا مرکزونه خلاصيږي که د زابل په ارتباط باندې وایو اوس په لانلته ټول مراکز خلاص دي وایز شپږ مراکز د بندیدو لپاره غوښونهسته د اولسونه دي یعنی ساش کال انتخابات مشته دونه خوشبيني را بخښلې ده چې موږ د مملکنې پروسه لیدلې و موږ وایو په انتخاباتو کې به خپل اولسونه د وسلوال مخالفینو په مقابل کې ولاړ او د انتخاباتو له پروسې څخه دفاع کوي دا د قومي مشرانو هڅې دي دا چې بیا دلته راځي په جرګه کې ان الله سورځي په کابل کې تیرې بله دا هم په خپل ډیر ارزښ لري ما درته ویل چې کوم وخت یو بیا تعلیم ټولنه تخپل وایي چې ساز تعلیم کاچا کم دا کوم مسله ده چې تاسو یا د جرګه د هڅه کې چې نوماندان سره یو ځای کړی او ځین نوماندان بل نومان ته تیر شي او نومان ته تیر شي اما یو شمیر نوماندان باندې البته یو شمیر نوماندان باندې داسې ادعاوې هم دي چې همدغه گاونډي هیوادونه چې تاسو وایي چې ټوله بدبختي د دوی د لاسه ده یو شمیر ته اور باندې دا وی دي چې ایران پیسې ورکړي د کمپاین لپاره یو شمیر ته یا ځینو ته پاکستان پیسې ورکوي فکر نه کوي چې اول جرګه باید دا معلومه کړي چې اغه سنومان تر شاونه دریږي چې د ایران یا پاکستان د کمپاین پیسې راځي بیا څنګه اغه نومان نه تمه کولې شي د خلک چې دا به د افغانستان لپاره خدمت کوي او د گاونډي وات لاس ونیسي دا هغه باسونه دي چې امیشاوی پرسنوي کې له پارلمانه سمدغه باسونه راوځي له ډیرو مهمو کلیدي وزارتو سره وتلي د ډیرو مهمو سیاسيونو په اکلا داشان راوتلي څوک کوم استخباراته کار کوي څوک کوم ته تبهي خبر ده چې په دې مسایلو کې موږ د تیرو انتخاباتو په یاد چې د بازو نوماندانو پوسټرانو تبلیغاتي مواد له ایران سره کلو پلار کې ګرځو دا شیان به یې خو زه هغه ستاد د مخنی پښتنې په جواب کې یو دلچسپی لرم هغه په دې د چې زموږ په ټولنه کې ستخپل نه خالي منې د تعلیم کاچ منې چالتہ ټیټه ده زموږ د مشرانو یا د جنوب غرب او د مشرانو یو ځینې هڅه دا و چې اول کده افغانستان په ساته وتوانی جو دا قبیله پر ولار باندې روان کوم مدني خوځښتونه په ولار روان کوم کدا ونسي اکلند جنوب غرب پاوزه کی چې انتخاباتي سیالي دا اوس امریکا نه ده فرانسه نه ده خارجي ټولنه نه ده چې په سالم رقابت باندې مسائل مخته ولارسي تاسو باورمن نه یاست چې سالم رقابت دلته تر سره شي تر اوسه خو به خدای فضل ده پر دې باندې شکر کاجو چې واقعت سالم رقابت روان ده که پر اسنوي کې او که په عملی شکل موږ هڅه دا و چې اکلن له کنور نسی له دې څلور ډالو څخه خلاصو د څلور ډالو کې پر یوه لار باندې روان سي آینده ته به د خلکو ترمنځ څه زاد نه کوي یو یو د کا وخت پر کومه ک څه ویل غواړي وخت پوره دی زه خدای وایم چې یو له سوړه کاندید سیبان چې ځانونه کاندید کړی دي قابل د قدر دي معزز خلک دي په خپل ځای کې او د ټولو ملګرو نه د خوښ کوم چې کله په میزونو کې کینی باید خپل افغانیت ته خپل اسلامیت ته په پام کتلو سره د هیڅ اس پکاوي ونه کی د سیاسي مبارزه ده سیاسي مبارزه به جریان لري زه اوس هم وایم چې چیرتا د انتخاباتو تر ورځې پورې جناب بختیار صاحب د کاندید سیبان په خپلو کې کینی او یو تفاهم تر رسیدي باید قابل اعتراض نه وي دا زما یو شخصي نظر ده دویمه خبره مې ده چې د افغانستان ولست مراجعه کول ډېر مهم دي باید ټول د افغانستان ولست مراجعه وکړي او فیصله د افغانستان د ولست پلاس کړي
چې د افغانستان ولست رقم فیصله وکړه چا ته رائے ورکړه څو ګندر رئیس جمهور وټاکه نو امغه د افغانانو د پاره به قابل د منلو وي. ځینې خبرې داسې هم کېدای شي چې ځینې ورونه وو کې یا ځینې وایي چې موږ سره دا تشویش دی چې شاید په انتخاباتو کې تقلب وشي دا وشي زما په نظر سره د تشویش دوی سره د خپل کمپین تشویش دی. کمپین چارو باندې دی باورمن نه دی د خپلو ملګرو په یو ځای کېدلو باندې چې د دوی سره ملګری دی په هغې باندې باورمن نه دی هغوی دا خبرې کوي او قضاوت د افغانستان د خلکو په لاس کې دی. تاسې وګورئ ما مخکې مو ویلي چې د افغانستان ولس په دې باندې پوهېږي چې باید څوک زموږ رئیس جمهور وي څوک افغانستان ته نجات ورکولی شي. یو خبره نه ده چې کله چې یو نومان غواړي او فشار باندې څو کسان راوړي چې دې نومان ته تیر شي دا د افغانستان ځینو خلکو باندې یو شمېر خلکو باندې په زور منل لیدي چې دا کس تیرو مته باید دی بل کس سره ورکړي خپل حق ته هغه ته پرېږدي. جناب بختیار صاحب دا په دې معنی نه ده چې اوس لکه مخکې چې ورور ته اشاره وکړله چې اوس دوه کاندید صاحبان دا سره دواړه په غېږ نه دي ورغلي چې اوس دوی وایي چې دا دواړه په غېږ ورغلي کېدای شي یو راتسم لدي ورته وایي چې نه تاسو اس کوم چې دوی ورته وایي چې صبر وکړئ چې تاسو یو بل خوږ نه کوي نه بلکې انتخابات د دوی خاتمه شي تاسو وګورئ تاسو ته معلومه ده دا چې خاتمه شي وګورئ د نورو کاندید صاحبانو وګورئ او د دوی د خپلې برنامې وګورئ چې دوی بیا به خاتمه شي نه ډېر په مناظرو کې ورکه خاتمه شي ډېر خچ دی په مناظرو کې چې یو سړی و ورکه دغه خاتمه شي موجوده وي ته څه فکر کې زوایم چې خاتمه شي د چاوي هغه دی وکتل شي شخصیت ته دی وکتل شي مازی ته وګورئ زیدا مازی ته وګورئ پښتو کې یو متل دی وایي سبناره ګوره غرمه ته اشاره غا سابقې ته ګوره روسته په وسره ډېر مننه کومه فقط یک جمله اگر می خواین ما فقط یک نکته رو میخواستم در اخیر مطرح کنم که باید نگاه ما دور باشد نسبت به انتخابات چون دیدیم همسایه های ما چقدر خوب توانستن انتخاباتشان را برگزار کنند و ما هم بتوانیم یک امید را برای مردم افغانستان بتیم که به صورت خودجوش بیاین به پای صندوق های رای برن شرکت بکنن به هر کسی که رای میتن او نظر به سلیقه خودشان است اما شرکت بکنن این چیز مهم است. تشکر مهربانی. زاول غوړم چې د یوې خبرې سره د مولوی صاحب سره موافق نه يم دغه ورته بیان کوم په دې خاطر چې دوی ویل چې بعضی ټیمونه چې د تقلب سویره لري دا په دې معنی چې پر خپل ټیم باندې اعتماد نه لري. زه فکر کوم چې د تقلب مخنیوي د افغانستان د خلکو د کاندیدانو همدارنګه د ټاکنیزو کمیسونونو او د ولسمشر وظیفه ده او د یو سرنوشتساز انتخابات دا تشویش ټول لرو باید ولرو. دومه خبره دا ده چې زه د افغانستان ملت ته دا وایم چې خپل وجدان قاضي کوي هر کاندید ته نمرې ورکوي چې څوک کولای شي افغانستان د دغه حالت نه وژغوري او د چا په موجودیت کې سوله او باسازي شو حکومتداري او همدارنګه د قانون حاکمیت او نور شیان چې تاسو ضرورت ورته لري راځي. او درېمه خبره زده کوم چې تاسو د هر چا سابقې ته وګوري چې خدای نخواسته داسې استنباط نسی چې موږ د نور کاندیدانو په مقابل کې یو دغه لرو چې موږ ته دغه بهتر یو تاسو خپل وګوري گذشته یې وګوري حال یې وګوري څه پلانونه برنامه لري او همدارنګه که د صادرې واردې موضوع راځي هغه په دې معنی نه چې محترم کاندیدان توهین سوي وي زدا وایم چې کڅوک صادره وارده ایزده نه وي په دې خاطر چې په یو ټیم کې وي او غوړي چې امتیازات ترلاسه کړي کشیرزای صاحب کامیاب سو دا دوره ختمه ده او داوزه جنوب غرب پاک لوایم چې خلک ډیر په خوشحالي باندې ډیر زره کسان د کندهار استډیوم ته راغلي وو هغه خلکو ډیر کارونه او کارتون یې مخیست دي چې حاجی صاحب مخته شای اشاره ورته وکړه زبیا خلکو ته وایم چې کارتون واخلي ان شاء الله د بری ورځې نږدې سوي دي من کوم پلان د توګه باندې وخت پوره دی صاحب یو خو دا کاند وایندان صاحبان چې همیشه دا سوي چې زمر د کاندید لاس په وینو سره نه دي البته په ټول ټیمونو کې بعض خلک سره نه وتل دي دا به ټولنیز عدالت ته وخت پریږدي زما یو ځنۍ پیغام دا ده لکه څنګه چې فرهنګ صاحب وویل دا مهمه نه ده چې کم کاندید ته خلک رای ورکړي په هله مې دا ده چې د افغانستان ولس ټول په انتخاباتو کې ګډون وکړي لکه څنګه چې موږ یو پیشبینی وکړل چې دا وار به ولسونه د خلکو په مقابل کې درېږدي د انتخاباتو په وړاندې خنډ ګرځي دوی باید یوار ځان یو باثباته ملک ثابت کړي باثباته ولس ځان ثابت کړي او په انتخاباتو کې ګډون وکړي دا که هر کاندید وړه کاندیدان ټول د احترام وړ دي ولس زه فکر کوم چې اوس بشته قضاوت کولای شي چا ته رای ورکړي او څوک ته دوی پناه ډېره مننه کوم ډېره مننه کوم ساس ټول چې په دې باس کې ګډون وکړ کور مو ودان ستاسو لیدونکو نه مننه کوم چې تر دې دمه زموږ ملتیا او خطر بیا خپل